السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله تعالى بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، محترم ناظرین کرامو، ورونو او خویندو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، دا د ربیع الاول میاشت ده. په دې سلسله کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زندګۍ متعلق چې کوم مختلف اړخونه دي، چې هغه هر یو د مسلمانانو دپاره او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت دپاره یو لارښود او یو مشغلې را دی، په هغې باندې د مذاکره او د یاد دهانه او د بحث کولو په د پاره منګه بعض علما ته دعوت ورکړې ده، او په ما دې موضوعګانو باندې با دې سره منګه خبرې اترې کوو او د سوالاتو جوابات نشس بې. من سره په دې مجلس کې محترم مولانا عطا الله شاه جندولی صاحب، چې دا یو فاضل او فارغ عالم دین دی او په خپل علاقه کې دعوتی او سماجی او نور او رفاهي کارونه دي او سرگرمیانې دي، دلم دعوت ورکړی دی منګه دې ته د پیغام ټی وی په سټوډیو کې خوش آمدید وایو. دا قسم محترم مولانا ګلزمین عایز صاحب، چې د جندول شاهی علاقې سره تعلق دی او یو فاضل عالم دین دی، او دیم په خپل علاقه کې د خلکو د خدمت او د دعوت په سلسله کې ډیر سرگرمیانې دي او کارونه دي، منګه دې ته هم خوش آمدید وایو د پیغام ټی وی په سټوډیو کې. الله تعالی دې دوی له اجر ورکړي چې دې زموږ دعوت قبول کو او دې اهم پروګرام ته حاضر شلو. محترم مولانا عطا الله صاحب، ساسه نه دا تاسو دې او چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبرۍ نه مخکې د هغې زندګي وه، ظاهره خبره ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په څلوېښتم کال کې نبوت میلاو شوی و، د هغې نه مخکې هغې څلوېښت کاله زندګي په مکه مکرمه کې تیره کړې وه، د خپل قوم سره، د خپل اهل عیال سره، د خپلو خپلوانو سره. نو که په هغې باندې تاسې یو مختصره رڼا واچوئ چې دا زندګي څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم تیره کړې وه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. محترم حافظ صاحب، ټولو نه اول خو زه د دې پیغام ټی وی چینل ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې هغوی مونږه دې مونږ له وخت راکړو دې ځای کې حاضر کړو او د څه خبرو موقع راکړه. حافظ صاحب، تاسو چې کوم تپوس کو چیرا رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت او د پیغمبرۍ نه مخکې د هغه ژوند، نو یقیني خبره ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبرۍ نه چې مخکې کوم ژوند تیر کړی و، نو دا د اهل مکه دپاره بلکې ټولو خلقو دپاره په هغه وخت کې دا یوه لویه نمونه وه. او هغې ته الله رب العالمین قرآن کې اشاره کړې ده. الله رب العالمین فرمایي چې پیغمبره دې ورته وایي فقد لبثت فیکم عمرا من قبله افلا تعقلون، ما خو د دې نه مخکې تاسو کې څلوېښت کاله تیر کړي دي، او که تاسو زما په جامه باندې څه داغ لیدلی او ما څه داسې کار کړی چې هغه د معاشرې دپاره او هغه د خلقو دپاره او د عوامو دپاره یو ناسوري، نو هغه راته وښایي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند دا په د پیغمبرۍ نه مخکې داسې و چې دا بالکل بېداغه و،
پاغه باندې د څه شرطه ګوته نه د اوچته کړی باوجود دې نه چې مکه کې هر طرف ته عیاشي او بيدینی حالانکې د څنګه چې تاسو خبره وکړه د مکه ژوند داسو چې د سې قسمه گمراهي او د سې قسمه بد اخلاقی او هر قسمه تیری وي د کفر او د شرک خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند پدی کې بالکل صفا ستر تیر شوی دی د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د پیغمبرۍ نه مخکې په صادق او امین باندې مشهور خلقو به ورته اواز په صادق او په امین باندې کوو دا په هغه معاشره کې او دا په هغه وخت کې چې بالکل تاریکه او بالکل هېڅ شی نه و هغه خلق دوکه باز دوکې کول غلا کول ډاکې کول حرام خوري هر قسمه دروغو په یو طریقه باندې ځان له څه حاصلول خو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې دور کې او په دغه وخت کې داسې وخت تیر کړی و چې خلکو په صادق او په امین باندې یادو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې موږ زه مختصر خبره وکړم رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله تجارتي ژوند اختیار کړ نو د حضرت خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها دا د نکاح او د رشتې دا سلسله په دې وجه راغلی وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې دپاره مال او د تجارت دپاره شام ته لاړ او د هغې غلام ورسره و چې کله غلام راغی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ټول باسي حضرت خدیجې ته وکړو چې دا خو داسې یو انسان دی امین دی صادق دی رښتونکې او بالکل په دې کې څه خامي نشته نو هغه سې په دې تلاش کې و چې ما ته داسې یو امین او ښه سړی راته میلاو شي چې د هغه سره زما رشته وشي نو هغې د رشتې پیغام ولېږه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په دې وجه چې دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د صداقت او امانت پته ورته ولګېده بلکل چې تاسو ډېره ښکلې خبره وکړه الله رب العالمین هغه له داسې مقام ورکړې هغې وجه دا ده چې مولانا مودودي رحمه الله دې باره کې اسې مثال خبره کړې ده مثال یې ورکړې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې نه وګڼي چې الله رب العالمین یو دېړیمار او یو دغې په کوڅه او په بازار کې راونی وغه ته یې چې راشه بلکې الله رب العالمین د تمام انبیاو ډیر زیات حفاظت کړی دی د هغو د عقیدې د هغوی د عمل د هغوی د اخلاقو د هغوی د کردار چېره دا د خلکو ته بیا څوک په وروسته څه ګوته اوچته نه کړي الله رب العالمین بالکل محفوظ ساتلی دی زه یو خبره بله کوم چې کوم د حضرت زید رضی الله تعالی عنه چې دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام متبنا و او دا ډیره عجیبه ونته کې خبره ده چې کلم دا حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها په غلامۍ کې راغې نو بیا پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وسپاره او دا چې د کلي نه کوم خلکو په قتل و غارت کې دا خلکو دا مورې راوستي و بیا مورې چې کوم دی نو بیرته واپس شه هغو واپس کړه او د دنې غلام جوړ کړه او په حضرت خدیجې باندې خرڅ ډېر لوی واقع ده خو د هغه پلار او د هغه ورونه په ده پسې ګرځېده خو چې کله هغو ته پته ولګېده چې دا په مکه کې دی نو مکې ته رال او تپوس یې وکړو نو خلکو ته چې هغه دلته یو کس دی او محمد نومې دی او د هغه سره ورسره دی کله چې دیو دا پلار او تری او ورور یې دیو چې کله رال نو حضرت زید رضی الله عنه په دغه وخت کې نه و پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته یې وویل چېره زموږ سره دغه شان ته زموږ یو سړی دی او ستا خواده راغلی دی او خلکو زموږ نه راتښتولی دی او هغه نه دغه جوړ شوی دی څومره هغه وخت او دا آزاد کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چېره زه درته یوه خبره کوم چې دا سړی خو اوس بالحال نشته زما سره شته خو که دا پرس کا په خپله باندې ته نو زما د طرف نه په ده باندې څه نه زه څه شی اخلم نه خو که دا په خپله پاتې کېده نو ستاسو د طرف نه به پې زور نه وي دا به بیا دلته زما سره پاتې کله چې حضرت زید رضی الله عنه راغی پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته تپوس وکړه دا څوک دی وی دا یو زما تره دی او دا بل مې ورور دی وی دی دا مطالبه کوي هغه وی هغو ته وی زه ستاسو سره ځم نه ځکه چې ما زه د کم سړي په اختیار کې مو دا کم سړی زما اقا دی او مولا مې دی داسې مینه مالان هیڅوک نشي راکولی په دې دنیا کې نه تاسو راکولی شئ او نه خاندان راکولی شئ او نه مور نو دا د دې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه اخلاقي معیار د بعثت او د پیغمبرۍ نه نور مخکې چې کوم دی نو دومره اعلی او په اعلی مرتبه کې و چې یو غلام چې د بل ملک نه راغلی دی هغه د خپل ورور سره نه ځي د تره سره نه ځي خپل خاندان او کلي ته نه ځي او چېره زه د دې د دې باوجود چې عام طور سره موږ ګورو نو د یو انسان اخلاق د هغې نوکر ته ښه معلومېږي لکه بار یو سړی چې وي که نه هغه ډېر ښه په ښو اخلاق وي او په ښه انداز کې خلکو ته پیش کېږي لیکن کور کې غلام سره د هغې زندګي چې کوم وي نوکر سره هغه ډېره سخت وي لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل غلام دومره متاثره شوی و
یا دومره د هغې د اخلاقونه خوشحاله و نو بار خو ډېره شکریه چې مهرباني ښه محترم مولانا ګلزمین عاید صاحب ستاسې نه زما دا سوال دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت نه وروسته هغې چې کومه د پیغمبرۍ نه وروسته دا کومه دېرش کاله زندګي چې د هغې د نبوت نه وروسته وه په دې باندې تاسې مختصره تبصره وکړئ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبرۍ نه وروسته د خلکو کې څه بدلون راوسته څه تحول او انقلاب د خلکو کې راوسته د هغې په معاشري زندګۍ کې د هغې په انفرادي زندګۍ کې. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین. د ټولو نه مخکې زه د پیغام ټی وی شکریا ادا کوم چې هغوی مونږ لا په دې کار خیر کې مقرره کړه او مونږ یې دلته کینولو او دا یو اسلامی مباحثه دی منعقد کړه چې د دې په وجه باندې امت مسلمه ته به ډېر خیر میلاو شي. تر څو پورې چې ستاسو د سوال هغه پهلو ده نو په معاشره کې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د راتګ نه په معاشره کې یو غټ انقلاب راغلی و. هغه انقلاب داسې خو الله رب العالمین هغه انقلاب طرف ته اشاره هم کړې ده چې وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین او په امت مسلمه کې د ټولو نه لوی رحمت چې کوم دی نو دا اتحاد او اتفاق دی. شیخ صاحب که تاسو اندازه لګولی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د معاشري د زندګۍ هغه پهلو که تاسو وګورئ نو کله چې دی مبعوث شو دنیا ته راغی نو دی د نبوت میلاوېدو نه پس بلا چیلنجونه او تکالیف او مشکلات د ته مخې لراله. په دغه مشکلاتو په دغه تیرو کې او په دغه حالاتو کې خلک په یوه خبره باندې متفق کول دا ډېر ګران کار و. چونکې هر خوا چې کوم دی د ظلم د بربریت تیارې وې او مشکلاتو مختلف فکرونه او مختلف سوچ او فکر و خلق هغه شانتې اویرنس اګاهي هغه نو خلکو کې صلاحیت نو دا یو لوی اثر په معاشره باندې دا وشو چې هغه خلق چې په معمولي خبرو باندې به د یو بل سره جګړې کولې مشتو گریوانو د یو بل قتل و غارت ته چې کوم دی نو تږي ناستو شکې ډاکې مطلب دا دی چې د معاشرې کې یو ناسورو په دغه حالاتو کې پیغمبر چې کله مبعوث شو بیا وروسته د هغې کومه زندګي شوه نو اولنی انقلاب د پیغمبر دا راغی چې خلک یې متحد کړو او بیا د هغې اتحاد نه وروستو تاسو علم کې د جی چې مختلف واقعات راځي یعنی یو صحابي د بل صحابي چې کوم دی نو دونه قدر کوي چې سړی حیران شي چې ورور د ورور دونه قدر نه کوي یو بل ته په میراث کې معاشي سهولت دام و خوب دی مکه دور کې رسول الله نفسه تاسو فرمایل د قران کې الله تعالی ته اشاره کړی ده نو په ښکاره ګمراهي کې و لیکن الله تعالی دې د هدایت راوستلو د دې اتحاد او اتفاق او ورورولۍ سره سره د هغې په معاشري ژوند کې فرق راغی هغې هغه کوم ظلم زیاتی چې بیا کوو په یو بل باندې ډاکې غورځولې د یو بل مالونه به یې خوړل هغه هم د دوی نه الله تعالی د پیغمبر په ذریعه باندې د دې په تعلیماتو په ذریعه باندې الله تعالی ختم کړلو ورسره دوی په اخلاقي ژوند کې فرق راغی د دې هغه کوم په خپله کې چې به کوم عیاشي او فحاشي او زناګان کوم چې مشهوره ده چې لوڼه به ژوندۍ ښخولې بعضې قبایلو هغه الله تعالی د دوی نه هغه زړه کې رحم راوستو او هغه خلک چې هغه یو بدوان خلک وو او د ځانه کې تکبر یو حد ته رسېدلي وو چې بالکل ځان ته به د مکې منجوران ویلې هغې کې بیا داسې عجزي راغله چې بیا به د خلکو احترام او قدر کوو نو یقینا چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیماتو او د هغې د خودونو جي هغه روحاني تربیت هم د هغوی وشو او د هغې جسماني تربیت هم وشو او تزکیه د نفس په هر پهلو باندې د هغوی وشو. محترم ناظرین کرامو زمونږ دا مذاکره همداسې جاري ده لیکن د یوې لږې دمې دپاره منګه وقفه کو او بیا د هغې نورسه ان شاء الله ستاسو حضور ته بیا حاضر یو. محترم ناظر کرامو منګه د مختصر دمې نه وروسته ستاسو په وړاندې بیا حاضر شولو. لکه څنګه چې تاسو معلومه ده زمونږ سلسله شروع وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زندګۍ په مختلفو اړخونو باندې مذاکره او مباحثه کول. محترم مولانا عطاالله شاه صاحب
د رسول الله صلی الله علیه وسلم زندګۍ په مختلفو پهلو باندې خبرې ترې شروع دي. زما دا تفوس احساس نه چې د اهل مکه رویه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د نبی صلی الله علیه وسلم خدا حالاتو خود اهل مکه رویه د مکه اوسیدونکو خلګو دغه په رویه باندې که تاسو لږه روشنی وغورځوئ تفسیر وکړئ چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت نه مخکې څه رویه وه او چې بیا کله دا پیغمبر شو نو دې خلکو ورسره کوم انداز اختیار کړی و. د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د نبوت اعلان وکړو نو د مکی خلک د رسول الله صلی الله علیه وسلم یک دم دشمنان شو او دا غي د ټولو ناولنې دا غترو ابو لهب چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله خپل خلک وانذر عشیرتک کله قربین دا آیات کله نازل شو پیغمبر علیه الصلاه والسلام دا خپل خاندان او خپل ګرانه را غونډ کړه او دې ته یې ګم دینو د کلمی دعوت ورکو د ټولو ناول خپل تر ابو لهب رسول الله صلی الله علیه وسلم تیجیګم دین خیرې وکړي او ته وی چې تبلک یا محمد علی هذا جماعتنا صائر اليوم محمد صلی الله علیه وسلم دا یو نازیبه الفاظ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وخت یو کشمکش د مکه والا شروع شو او د دین مخکې چې کوم واقعې د چر پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته وی چې د ډیرین اخو یو پوج را روان دی او حمله کوي منی وی بالکل من و چې کله دا خبر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وکړه نو هغه سمدستی او یک دمې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تکذیب باندې شروع وکړه. جی په خپل ابو لهب لونه ورکړې پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم لونه چکم دې خپل ځامن او بالکل جی او بیا هغه دوانه لونه یې ګم دې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته طلاق کړو بیا په هغه یو زوی هغه دومره لکه په بيدردی سره خبره وکړه پیغمبر چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم مخته لاړی ټکړي او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام طبيعت خیره وکړه او سیرت کې مختلف دغه راځي خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د دې ژوند ډیر زیات بد شو بیا د ابو لهب د رسول الله صلی الله علیه وسلم زوی او پات شو دا خرچا ته پته ده چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بالغ نارینه اولاد الله رب العالمین نه دی پاتې کړي څلور نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بالغ می واده شي ویني ژوندې پاتې شي وي خو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کوم نارینه اولاد وو دی باندې بحث ما زکو ما سوال کې دغه ترادو شي رسول الله صلی الله علیه وسلم څه کله خلکو دا رویه و او دا ظلم زیته ور سره کو او گاونډیان او د خپلوانو دا قسم د عامو د مکی د مشرکین او لوی مشرکین نو د نبی صلی الله علیه وسلم د دې مقابله کې کوم انداز ور سره اختیار کړو آیا بیرته به لمغه بدله ور کوله کنه صبر به کو رسول الله صلی الله علیه وسلم وخت کې د صبر سره چې ګم نه ناغوي ته د خوش اخلاقی په ډیر خیسته رویه باندې دا غی سره د ملاوی دو دا غی سره خپل جون تیرول دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا سند کړي چې دا ونه سم د ستین انتقام غی سي کچا کنزل کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم د کنزلو جواب نه دی ور کړي بالکل جی دا شان دی ګم دینو خلکو رسول الله صلی الله علیه وسلم مانی خلکو د بره جی ګم دی ګندګیانی ولري سفوري غرزولی دي خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکی جون دا سي تیر کړي او چې خلکو سره انتهایی د اخلاق نړک د خیر وی نړک خګاون خخپل ولی خ ماحول دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه کې تیر کړو دا سمنګ دا مکه دور یادو چې مکه دور مکه دور به رسد مدینه دور راغې خدا د هغه زمانه پورې نه دی زما څومره خلې وسم چې ساده حالت چې ته مجبورې ته کمزورې ستا وس نه رسیږي یا ته یو د معاشره کې پاتې کیږي چې هغه عام تور څه د مسلمانو معاشره خود ګناهونو نه ډکه معاشره او ظلم د زیاتین زیر معاشره په هغه کې باندې د مکه دول زموږ په هغه کې به آینه ده دا څنګه شي راوسته دغه دور شو شوی دی یا ته د کافیرو د ملک وسیږي نو البته هم ظاهر خبره ده چې داسې حالات راشي نو هغه د مکه دول زموږ په هغه دا جی بهر حال جی دا جی مولانا مودودی رحمه الله تفسیر چې تاسو کله ګوري تفهیم قران سید ابو العلامه مودودی رحمه الله تفسیر نه هغه دا خبره کړې ده د سورتونه باقی ده وایي چې دا سورت په هغه دور کې نازل دي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تر په دې وخت کې دا مشکل وو حالات داسې وو نو یقیني خبره چې دغه صورتونه وګوري نو په دغه طریقه باندې اوس هم قرآن خو دغه دور نه د ورځې قیامت پورې زموږ راهنما دی او دغه نه به موږ تعلیمات حاصلو نو هغه دور اوس هم جی ډېره مهرباني یقیناً چې دا کله تفسیر تاسو په دې متعلق وکړله محترم مولانا ګلزمین عایص صاحب ستاسو راته دا وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه چې کله ایمان راول په مکه مکرمه کې په نبی صلی الله علیه وسلم باندې نو ظاهر خبره ده چې عام مشرکین ایمان نه راوړي
نو کداغه صحابه مختصر حالات را ته بیان کړي چې هغه څومره استقامت اختیار کړو او څومره تکلیفونه غوته رسیدلی د اسلام راړو نروسته او بده کې زموږ ساسه فارسې عبرت دی چې دین په یو عمل باندې یو حکم باندې موږ عمل کوو هغه کې به موږ سپاره د صحابه څنګه نمونه جوړېدلی شي. ډیره مهرباني شیخ صاحب. بنیادی خبره دا ده چې د حق سره په ملګرتیا کې به ضرور تکلیفونه راځي. بالکل بالکل بلار ځان هو واقع زموږ مخې ته ده. بالکل جی بالکل. نو هغه حالاتو کې صحابه کرامو د حق ملګرتیا کړی وه او ظاهره خبره ده چې د حق په ملګرتیا کې به خامخا مشکلات برداشت کیږي او مشکلات به برداشت کوو راځي مشکلات، ځکه چرته چې حق نه ویل کیږي هلته مشکلات نه وي. لکه زه به تاسو یو مختصر واقعې طرف ته اشاره وکړم. سعید بن عامر جهمهی رضی الله تعالی علیهم اجمعین هغوی یو ټیم کې واقعه بیانوي چې د دې مکې یو وادی کې خلک را جمع شوی دی، غټ غټ سرداران، عدبا او شیبا، دا غټ سرداران را جمع شوي دي. ما حالاتو کتلو لو روان شوم نو داسې ګڼه ډیره جوړه وه د دې غټو غټو سردارانو په دې اوږو باندې. ما لاس کې خوځان مې ور ورسا موقع ته چې ما څه کاته هلته کې یو صحابي دی چې خبیب بن عدی رضی الله تعالی عنه د هغه نوم دی، وایي چې دی په زنجیرونو کې تړلی دی او حاضر یې کو هلته او شهید کوي. په دغه ټیم کې ما اسلام نه قبول کړی، ظاهره خبره ده زما زړه بس ترس نه کاوه. نو وایي چې هغه کله شهید کیږي نو د ده د شهادت نه مخکې ورته څه خبرې کوي چې د ته دا صرف ووایه موږ به دې معاف کړو چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خپه کې دې غنه لاړه شي، دا زه برداشت کوم. هیڅ خبره نه ده. نو هغه وایي چې یاره زه دا خبره که زه ټوټې ټوټې شم دا نه شم برداشت کولی. د یو خوا نه د بل خوا نه پې آوازونه شو چې وی وژنئ مړی کوي، نو هغه رب ته مخاطب کیږي، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبقي منهم احدا. دا د رب نه دا دعا کوي او بیا هغه شهید کیږي. دا مطالبه وکړه چې که ستا په ځای موږ د پیغمبر مړ کړو نو هغې ویل پیغمبر مړ خو لږې خبره ده، زما په خپه کې د پیغمبر په خپه کې غنه زه نه شم برداشت کولی، نه شم برداشت. زه د هغې مقابله کړم. بلا واقعات دي جی او په صورت او سیرت د پیغمبر کې راځي. نو باید چې موږ له پکار ده چې دغه صورت ته چې کوم سیرت ته موږ د پیغمبر توجه وکړو او هغه چې صحابه کرام پر ځان قربانوو، نو چې د پیغمبر یو یو سنت موږ خپل جان قربان کړو خو د پیغمبر سنت او د پیغمبر سنت دی هغه موږ ژوندی کوو، هغه په معاشره کې پرېښودل شوی دی. نو که دې سره کې موږ ته هم تکلیفونه رسیږي که د مسلمانانو طرف نه وي، که د کافرو طرف نه وي، که د خپلو طرف نه وي، پردو طرف نه وي، نو موږ به د صحابه ځان دپاره ظاهره خبره دی زمون قبول دی دا اذیتونه تکالیف مصیبتونه دي. خجی مولانا تاولا شاه صاحب، دا د ربیع الاول میاشت ده او تا ته پته دی کې مختلف قسم پروګرامونه په اسلامي ملکونو کې کیږي. بعضې خلک په دې کې جلوسونه وباسي او بعضې خلک په دې کې عید میلاد النبی خاص ورځ په هغه کې پروګرام مناوي. اس دې برکت تاسو مختصر خبر وکړي چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه زمانه کې هم داسې شوی یا عبد کړو یا د قران حدیث کې داسې ثبوت دی، ته مختصر جواب لاله راکړي. بارک محترمه پی صاحب، 12 ربیع الاول د الله رب العالمین په میاشتو کې و میاشت چې الله تعالی میاشتې مقرر کړي او سوره توبه کې دي جی. خود دې په دې باره کې چې را د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیدایش میاشته، نو د دې اس اهمیت نشته په اسلام کې. دا هغې وجه دا ده چې موږ ټول ژوند چې زده کړی دی، نو دا موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم اسلامي ژوند دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه د صحابو نه زده کړی دی. د رسول الله د پیدایش تاریخ موږ هغوی ښودلی دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیدایش صحابو ته ښه معلوم هغو موږ ته ښودلی دی، خو نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند باندې. دا کوم تقریبات چې کیږي نو دا تقریبات نه دي شوي، نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند نه وروستو د صحابو په دور کې. صحابه د 100 کالو پورې تقریبا پاتې شوي دي، خو څوک دا ثبوت نشي پیش کولی چې را چیرته یو صحابي داسې یو پروګرام او داسې یو تقریب منعقد کړی دی. نو خیر القرون چې ورته وایي تابعین او تبع تابعین، دا هغو دور کې دا کار بالکل نه دی شوی. البته په کار دا ده چې داسې او دې له یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت بیانول، د سیرت مطهره بیانول دا د ثواب کار دی. ور وخت موږ له په کار ده ځکه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول ژوند، بلکې قرآن دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت دی. خو دا د سینه چې دی له یو وخت متعین شي په یو وخت باندې وشي، بل دا چې څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم سره مینه لري، نه په کار دا ده چې د ربیع الاول میاشي بل میاشي بل میاشي چې سیرت بیانول څه خبره نه ده. سیرت څه لیکن دې لپاره یو ورځ خاص کول دا خلاف سنت، دا کار خو صحابه وکړي، دا به صحابه وکړي، دا به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته حکم کړي، دا کار وکړي، دا به تابعین وکړي، دا به تابعین وکړي، دا به نه کړي. موږ یو ورځ خاص کوو
ابې په هغه کې خاص قسم پروګرامونه کوم داخله په سنت داخله خلاف سنت کار الله دې موږ تاسو دې بدعت نه وساتي او الله دې راځي توفیق راکړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه اصلي سنت او هغه کومه طریقه د صحابه چې هغه ژوند کو محترم مولانا ګلزمین عايز صاحب دا وخت مونږ چونکه مختصر دی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فتح مکه کومه یو مشهور واقعه شی و فتح مکه چې دا د اسلام په تاریخ کې یو غټ حیثیت لري په دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم مختصر دغې په اسلوب او انداز باندې هغه مشرکین او کفار چې شپه ورځ به رسول الله صلی الله علیه وسلم مخالفت کړي وو هغه سره دښمنی کړي وو که تاسو بیان وکړو دین بیان وکړو چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې به ګندګي غورځول او هغه بوشتل به پکانو باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وي د خلکو سره د فتح مکه نه وروسته کوي مختصر هغه باره کې مونږ ته وضاحت وکړي اسې شیخ صاحب د فتح مکه دور او د فتح مکه لفظ چې سړی کله ویلې شي نو سړی ذهن کې یو لوی انقلاب مخې ته راشي وجه دا ده چې د اوسه فورې چې مونږ په دې معاشره کې کومه سترګې غړو او د قال الله او د قال الرسول خبره کو نو دا د فتح مکه هغه آغاز و چې د کوم ټیم نه فتح مکه فتح شوه نو د هغې نه وروستو مونږ دا یو اوږده تفصیلي واقعات دي د هغې نه وروستو خو کله چې مکه فتح شوه او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم کومه د مکی هغه کنجي وه اغه عثمان رضی الله تعالی عنہ ته حواله کړه دا غی نه رستو د خلقو دا سوچ او فکر شو چې د پیغمبر سره خو مونږ ډیر زیات جنگونه کړی دي معرکیم کړی دي په مختلفو وختونو کې دا غو سپیان او ته تکلیفونه رسول دي اوس به د پیغمبر زمون سره سره وی رسول الله صلی الله علیه وسلم عام د معافی اعلان وکړو او اعلان وکړو چې تاسو ټول ته زمو معافی کوم تاسو اسلام کې داخل شئ تاسو زمانه ازادي داغه نه بعد چکم دینو بیا بلال رضی الله تعالی عنہ اذان وکړه دا غلام لا سکه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کم چې غټ دښمنانو لکه ابو سفیان هغه ته اعزاز ورکو او ته ویل چې من دخلا دار ابو سفیان فهو امن امن بالکل امن ورکو چې دا غټ دښمنو چې مشری خو هوا ویل چې څوک ابو سفیان کوته نه وته هغه په امن کې دا د اسلام هغه خیست دی د اسلام هغه دا د ابو جهل زیو او د بلکې د وحود په جنگ کې قیادت کې دا شامل په مشرانو کې هغه باره کې چې کله هغه تختیدل او واپس راغې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورپاتې دو ویل مرحبا بالراكب المهاجر دا غي خې استقبال ورکړي بلکې د صحابه ته فرمایل چې لا توذل احیا بالاموات تاسو د مړو په ذریعہ باندې ژوندو ته تکلیف مرسوي د خلک دې سړي د پلار ذکر دې مخکې مکه وایو تل دې تاسو موږ د بارنه نمونه پیش کړی دا موږ تاسو ګورې سړي غلطي وکي پلار غلطي کړی موږ په خانو هغه زوی او نیکته پیغور ورکو صاحب لار قاتل دې صاحب لار خصوت خور دې هنه که زوی به خدیندار سړی او رسول الله دانه دې کړې د اسلام خلا ده کل اخلاق دې اسلام د خپل تعلیم دې چې درگذری کول عفو کول او به د خلک ټول په یو محمد رابطه کول نارینه او زنانه دا ټول لغه دې خجی محترم مولانا تولا شاه صاحب سره مختصر در رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات که یو مختصر حالت بیان کی او بیا ورسره ورسره کم پیغام د ناظرون ته ورکوي تاسو جی در رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات خو دا ډیره لویه واقعه ده خو مختصر به دا ویم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله وفات کیده نو د قوم د پاره د درې خبرو غم کړی دی اولنۍ خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم د قوم د پاره د مشری چې هغه د سی اشاره وکړه چې رتا سوله مشری په کار ده نو حضرت بکر صدیق ته وای هغه د په باره کې چې مرو ابا بکر فلی صلی بناس رسول دویم جی دیم هغه دا وی چې الصلات و صلات قوم ته د عبادت دغه ورکو چې رتا سو عبادت ل زور ورکو عبادت درې می جی ګم نه و ما ملکت ایمانکم مزدورکار غریب خلق داغو خلق خبره وکړه چې ګوره دې خلق باندې رحم وکړي دې خلق حقوق تحفظ وساتي خاجي کدا سي د منګه ناظرین ته څه پیغام ورکوي پیغام لما جي داري چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به حیثیت گاونډي پاتې شو پلار پاتې شو رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل پاتې شو رشتہ دار پاتې شو هر قسمه امام پاتې شو حکمران پاتې شو مهاجر پاتې شو نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم هر پهلو قتل غواړي په هغه طریقه باندې خپل ژوند تیرول غواړي چې سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند هر پهلو خپل کی او په هغه طریقه باندې ژوند تیر کی نو په دې کې خوشحالیم ده او په دې کې عزت هم ده او په دې کې کوم نه نو د اخرت کامیابی هم ده ها ډیره مهرباني مولانا صاحب تاسو ډیره شکریا ها محترم مولانا ګلزمین عايز صاحب که تاسو سره پیغام ورکوي ځکه موږ وخت مختصر دی او پروګرام ختمېدو په حالت کې دی زما جی بحیثیت یو قوم فرد
او ټول امتی مسلمتا دا پیغام ورکول غواړم چې تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان. په نیکو کارونو کې د خلکو سره لاسړول او په د ګناه په کارونو کې د خلکو تعاون او مدد نه کول. اسلام زندہ باد، پاکستان پاینده باد. ډیر مهرباني محترم ورونو، زمنګ په دې سره زمنګ دا مذاکره او دا مباحثه سر ترسیږي. ستاسو د توجه نه ډیره زیاته شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.